سولې ته شعر دی سپینې سولې ته تړین څه وایي سولې راشه افغانان دي ارمانجن دي سولې راشه افغانان دي ارمانجن دي سولې ټول مسلمانان دي ارمانجن دي او سولې دښتې کاڼي غرونه دي هم غواړي سولې ونې او مرغان دي ارمانجن دي سپینې سولې ته زموږ د ژوند ارزو یې په زړغونو دعاګانو کې دې غواړو بلو درپسې شپې ډېوې د اوښکو په دې تتو رڼاګانو کې دې غواړو د بلبلو نغمې ستا په مینه اورو راته ښکاري د غاټولو په مسکا کې سرچینه چې له سپېڅلې مینې یخلي او لټولې د دې ټولو په مسکا کې سولې کونډې یتیمان د لارې څاري سولې ډېره وتر وتر درپسې ګرځي سولې راشه دا غمجنو لس په خلا کړه دا له ژونده مرور درپسې ګرځي سولې کونډې یتیمان د لارې څاري سولې ډېره وتر وتر درپسې ګرځي سولې راشه دا غمجنو لس په خلا کړه دا له ژونده مرور درپسې ګرځي سولې دلته هره خور تا پسې مړه ده سولې دلته هر یو ورور له تا قربان دی سولې ته د هر یو پلار د ژوند سکون یې سولې زړه د هر افغان درپسې وران دی که ته نه یې خو له مونږه هېره نه یې ستا امید زخمي زړګو کې را سره دی ستا تصویر د هغه سپین بیرغ په غیږ کې لمدو سترګو لیمو کې را سره دی شاګردان د مدرسو او مکتبونو سولې نوم د کتابونو باندې لیکي جنکۍ د په غمجنو اخترو کې او په نکریزو په لاسونو باندې لیکي سولې دغلته چې هره مور دعا کړي اول ګران هېواد کې تا له خدایه غواړي بیا په دې پردو خپلو ظالمانو واکمن دا طالب ملا له خدایه غواړي ته زموږ په غیرتي وینه کې ګډه او سولې ته مو په بدن کې لکه سای بې له تا نه زندګي ډاډمنه نه ده او سولې ته مو دې ژوندون ژوند ته مو په غیرتي وینه کې ګډه سولې ته مو په بدن کې لکه سای بې له تا نه زندګي ډاډمنه نه ده او سولې ته مو دې تیاره ژوند ته رڼا یې ستا هجران کې مو ژوندون ټپي ټپي دی هر ساعت مو ستا ټکور ته ضرورت وي سولې ستا غېږه د مور د غېږ په شان ده او ګوره ژوند کې څومره مور ته ضرورت وي سولې هر شپه د ستا غم کې ویده شو ستا په هیله هر سحر له خوبه پاڅو سولې ستا په باب خوبونه سره وایو سولې مونږه چې اکثر له خوبه پاڅو او سولې تا سره مو مینه ازلي ده سولې تا سره مو مینه ازلي ده سولې ته مو یې د ژوند سره تړلې سولې ستا مینه مو ټول وجود کې حل ده مونږ ته مورې په شودو کې راخوړلې د توحید د کلمې تر زده کړې وروسته د توحید مسله ټوله ورته ښایو بیا بچي ته د قرآن سره تر څنګه لمونځ اخلاق جهاد او سوله ورته ښایو سولې غږ مې د هوا په څپو واورو د هېواد روان حالات درته لیکمه ګوندې زړه دې په موږ وسوځي او راشې خبروم د مشکلات درته لیکمه د شاعر په شان په شعر کې ستا حضور ته او سولې تا ته د دوران وطن انځور ږدم افغانۍ استقلال ستا سکانی ورور دی یو مړه ژوان دی تصویر تا ته د دې ورور ږدم سولې دلته د بمونو مور راغلې سولې دلته د بمونو مور راغلې د خنزیر اولاد ترې ګیر چاپېره تاو دی په وچ زور دیموکراسي عملي کېږي او ټول ملت یې اخته کړی په کاڼو دی یرغلګر د لیونو سپو غوندې ګرځي افغانان خوري وحشتونو باندې اوړي او غلامان د کلیوالو سپو په شانته اول دوی ورته کورونو باندې اوړي سولې ستا قدرداني چې یې کوله بمبار شوي جوماتونه مدرسې دي سولې ستا د پلویانو برخلیک کې دار زندان د کافر زولنې دي سولې ستا له خوندورې غېږې پرته په سرلی راشي اختر راشي بې خونده هغه مینه او مستي وطن کې نشته سهار مړ وي مازدیګر راشي بې خونده د ښایسته افغانستان رنګ بدل شوی پرې هر وخت د بمو باران وریږي د نښترو چنارونو ځوانۍ وسوې شنو درونه د بارودو لوګي خیږي ګودرونه د رو باندې بدل دي ځوانان نشته په حجرو کې خاموشي ده انقلاب د زهرجن بادونه لګي واړه ګنګستې کوڅو کې خاموشي ده سولې هر شپه وحشت په یو چاپې وي په غریب ولس بمبار د تیارو وي سولې دلته چې سهار شي لمر راخور شي سولې هر شپه وحشت یو چاپې وي او په غریب ولس بمبار د تیارو وي سولې دلته چې سهار شي لمر راخور شي په هر کلي کې اعلان د جنازو وي دا د غرونو په لمن کې جنډې ویني دلته څو وارې شپونکیان شهیدان شوي د غړنګه چې پرته د مدرسه ده او سولې دلته شاګردان شهیدان شوي دا په ونو کې په وینو سره شالونه دلته شوی په واده باندې بمبار دی سولې دلته د بمونو بازار تود دی دلته شوی په هر څه باندې بمبار دی سولې دلته داسې ځای د سکون نشته چې یو څه وخت زړګی پکې ډاډه شي د بمونو تجربې را باندې کېږي دلته هره ورځ نوې حادثه شي
هغه بله ورځ ډک جومات بمبار شو. ګوره سوي سپارې په وینو سرې دي، سلګۍ شته خو د اذانګه نشته، ړنګ منبر او منارې په وینو سرې دي. خوښۍ مړې دي د غمونو غبار خپور دی، د سلګیو اثر پروت دی په سندرو. خویندې ساندو کې ورک شوي ورونه غواړي، سولې ژوند مو بدرنګ کړی یرغلګرو. په غریوجن انداز یو بل ته غاړې ورکړو، سولې موږ چې سره خپلو کې مخ کېږو. بمبار وشو، جنګ و، مرګ و، ژوبله وشو او بس مدام سره په دې موضوع غږېږو. فرعونیان ګرځي وطن کسابخانه ده، بس د خپل طبیعت وژنې پکې کېږي. د دښمن راباندې ښه ورځ نه لورېږي او چې خوښۍ لمانځو چاودنې پکې کېږي. سولې ستا د دښمنانو تصویرونه د ښار دنګو دیوالونو باندې ښکاري. سولې ستا د دښمنانو تصویرونه د ښار دنګو دیوالونو باندې ښکاري. تا لا څه چې د ستا نوم زغملی نه شي، ړنګ په ړنګو دیوالونو باندې ښکاري. او سولې دا زموږ د ستري ژوند تصویر دی، د کاغذ په مخ مې ستا مخې ته کېښود، اوس دې خوښه ده چې څنګه فیصله کړې. ګرانې سولې دا اختیار مې تا ته پرېښود، خو یوه کیسه چې ډېره ضروري ده، غواړم دا په دې اخر کې درته وکړم. سولې تا ته خپله غاړه خلاصوم او دا یو راز به در ښکاره درته زړه کړم. هغه دا چې زه په تا نیوکه نه کړم چې ته ولې د ولس پوښتنه نه کړې. ما ته ستا د جدایۍ سبب معلوم دی چې ته نه راځې په خپل ګمان کې ښه کړې. زه پوهېږم چې په څه یې مروره، سولې ستا مرورتوب ته مې سلام دی. پښتنی یرغلګر دې نه خوښېږي او ستا غیرت او مېړنتوب ته مې سلام دی. ته د هغو افغانانو نه خفه یې چې کافرو سره ګرځي ټیټې سترګې. خپل وطن کې یرغلګرو ته زاری کوه، دا عسکرو ته کړتېږي لکه چرګې. سولې ستا خفګان په حقه باندې بولم، خو زموږ دغه یو څو خبرې واوره. موږ خو پېژنې که نه موږ طالبان یو، لږ زموږ د لیونو خبرې واوره. دا ټوپک او کمربند چې را سره دي، دا د ستا لیونۍ مینه را سره ده. شپه ورځ ستا دښمنان یې پسې ګرځو، کلک ایمان غیرتي وینه را سره ده. زموږ خوښه یې په تا باندې مین یو، خپلوو دې د زړګیو په بدل کې. دښمنان دې ورکوو د ګران وطن نه او راولو دې د ځوانیو په بدل کې. ځورېدلی ملت تا را ځینې غواړي، سولې ستا غم کې په مړه باندې حساب دی. موږ خو ستا په سر نړۍ سره په جنګ یو، هسې نه چې جنګ زموږ انتخاب دی. او د سپېڅلي سپین بیرغ تر سوري لاندې تا به ټول عمر پالو په خپلو وینو، چې ځوانان د عمري لښکر ژوندي وي، ژوند به تنګ وي په جهان د مفسدینو. او فولادي عزم مو کړی دی که خیر وي، په تندیو مو لیکلې کلمه ده. فولادي عزم مو کړی دی که خیر وي او په تندیو مو لیکلې کلمه ده. دا هېواد درته په وینو باندې وینځو، ګرانې سولې دا مو تا سره واده ده. او په شرعي ښکلي لباس کې لکه ناوې، په شرعي ښکلي لباس کې لکه ناوې او پښتنې سولې راوړي د ګران هېواد ته. د مفتون طالب ملګرو ته دعا کړه او په همدې هوډ راوتلي د جهاد ته. مننه، خیر سي، جزاک الله خیر.